السلام علیکم قدرمنو، نن زمونږ په پروگرام کې ہدایت الله بیٹنی صاحب زمونږ سره دی. نن به د دوی نه مونږ تپوس کوو چې پشاور، موجوده پشاور دیتہ ہشتنگری وای، ہشتنگری یا ہشتنگری نو دا ولې ورته وای، او په دې ہشتنگری کې کمی کمی علاقې دي، د دې څومره زوړ تاریخ دی، او په دې کې اوسیدونکي چې کم قومونه دي هغه کم کم دي، او په دې کې کم کم تہذیبونو اثرات ملاویږي مونږ ته، او دا موجوده چې کم قومونه آباد دي د دوی دلته څومره وخت کیږي چې دې علاقې کې آباد شوي دي. ہدایت اللہ صاحب په خپل پروگرام کې هرکلی درته وایو، ډیره مننه، ډیره مهرباني چې تاسو راغلی. ہدایت اللہ صاحب، نن پروگرام کې به مونږ خبرې کوو ہشتنگری یا ہشتنگری چې ورته وایي پېښور علاقه چې ده، په دې کې آباد قومونو او د دوی تاریخ، په دې کې کم کم تہذیبونه تیر شوي دي، د دې په حوالې سره به نن مونږ خبرې کوو. نو که زه دا تپوس درنه وکم چې ہشتنگری یا ہشتنگری پېښور ته ولې وایي، او دا څومره زوړ نوم دی؟ ډېره مننه جی، مهرباني شیر عالم صاحب، زه مو بیا راغوښتله، موقع به راکړله چې موږ بیا د پښتنو په تاریخ باندې خبرې وکړو. دا ہشتنگری بنیادی طور دا د سنسکریتی نام دا استانگرام، استانگرام، ہاں استانگرام، استانا او گام، یعنی اتکلی، اتکلی یا اتکورونا، چې بیا شاته په فارسی شي ورته وویل سوله ہشتنگر، ہشتنگری، اتنگری، اتکلی. د مرکز چې دا زړې زمانه شي چارسده وه، چارسده د دې مرکز وه، د ہشتنگری چې کوم مرکز وه چارسده وه، موجوده چې اوس چارسده ورته وي، دا د دې مرکز وه. او د دې سنسکریت په دور شي، کوشان په زمانه، کنیشک په زمانه باندې پېښور او دا علاقہ د سنسکریت او د بدھ مت مرکز اوسېدلی وو، چې کومې ته گندار تہذیب یې آئی. او دا څومره زړه خبره ده جی؟ دا خو کوم یو ورته دا وکړو، بیا بل سره درته بیان کړه چلو. شاه جی، ٹھیک ہے جی، مزدا ہشتنگری خبره وکړو چې تا راغلی څنګه ده. پېښور زوړ نام چې دا، دا ابن مسعود یا بتوته یا دا زوړ تاریخ په لسمې صدۍ شي، اولسمې صدۍ شي، دلته چې کوم چاینیز راغلی دی، دا پېښور ته به زوړ پروش پورا ویل، پوش پورا به ورته ویل، پروشا پورا به ورته ویل. او په بابا هغه دور پورې، اکبر دور پورې د دغه نام هغه پوش پورا وه. اکبر چې راغله او دا علاقه فتح کړه، نو اغله خولې دا ټکی ووتی چې دا پروشپوره شنه پې ولګېدلی، پیش آور یې ورته وویل، او له پیش آور چې بعد بیا پېښور شول، پېښور شول. اوس په سنسکریتی کې دا پروشپوره یا پوشپوره ویلی سي لینڈ آف مین، لینڈ آف مین، مین د سړو مځکه، د پیاوړ مځکه، مین چې مطلب به پیاوړي، پیاوړي دلیر، د تکړو خلکو، د پیاوړو خلکو علاقہ، وطن، هغه په مناسبت باندې دی ته پروشپور ویل، چې ورو ورو تلا او بیا د اکبر په زمانه باندې په پیش آور، پېښور باندې بدل اسوله. چې کله دلته کنیشکا دور په پشکلوتی، چرسدی زوړ نام و پشکلوتی، چې کله د چرسدی باندې د کنیشکا دور و، نو کنیشکا له چرسدی جی راغله پشکلوتی جی راغله پشپورا تا. دا کنیشکا چې دا بدھ، دا بدھ، بدھ غو بادشاہو، بدھ بادشاہو، چې کوم دا ټول اثر گندارا والا تہذیب و سم دا تخت بائی او دوی علاقو شه تر باجی وړه پورې داستا. نو هغه پڅه وجه باندې له چرسدی جی راغله پشپورا تا، یا موجوده پېښور، موجوده پېښور ته راغله. دا وړوکی غوندې یو کلی و، او بیا دې ته ترقی ورکړه، او سفیل یې ځینې جوړ کړی، دیوال یې بدل کړی، دروازې یې پېښور لګولې، او دا پیک ته ورسولی. نو په اخر بیا دغه چې اکبر بادشاه راغلی، نو دې جه پېښور، پېښور جوړ شول.
مزا چے کلا پا تاریخ بانے نظر اچو دے دغی علاقے زڑا آباد خلق چے ہو آغا دلزاک ہو دلزاک دلزاک ہو کرلانی ہو خو آغا خلق پا تاریخ خدا سے جی چے محمود غوری پا زمانہ بانے راغلی ہو محمود غوری چے دا علاقہ فتح کڑا پختیم دا خلق راغلی ہو محمود غوری دور شروع کی جی لا یول سوا چلور سلویش نہ خاطر دول سوا شپش پورے عیسوی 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 دا اوس دور او محمود غوری چې افغانستان فتح کړل د یو بل ورور د سره غیاث الدین او یو دیو د نام پورا معیز الدین و خو محمود افغور د غور علاقې غرو د چې دا ټوله علاقہ فتح کړل د لاړل هندستان ته هندستان فتح کړل د خپل بیا اولاد او دا اولادم نه وو او د یو ترکی غلام ساتل او سلطان چې بیا شات سلطان افدیلی جوړ سره قطب الدین ایبک او قطب الدین د په هندستان شه پریش راغته سلطنت والا کړه د واپس راتلای او دا روات سره نږدې سوهاوه یو کله دا د امک یو کله دا قبرستان دا دلته د پړاو وکړل آرام پاره شپه پې راغله او دلته څوک نظاری اسماعیلی شیعه و او هغه د مارچ 1206 د دلته مړ کړلای او بیا د عدالت شاخ کړه محمود غوري دور دغه سي غوري سلطنت دور ختم سولای خدا د لزاک د خلک هغه غوري دور سره دلته راغلی وو بیا ل د لزاکو سره صدا ترکلانی خلک وو د جدون وو ور سره د ترین وو ور سره دا دیلوری آغا چی دی صورت یای مشوانیان و ورسرا دا تنول بی دا خلق دل تپراتو پا آغا دقی علاقه مشهور آغا هم دا چی اما مخش آغا شویلی وی چی بایزید روشان پا مقابله بانی مغولو دل تراوستلای هغه مغزن افغان کتاب هم ولیکل اخوند درویزه بابا په خپل کتاب شي لیکي چې یوسفزئی دا خلک چې دی علاقې ته راغلي دي دا کابل شي الف بیگ مرزا گورنر وو او هغه دا خلک په 1440 شي له کابل راویست او بیا دلته راغله دی ہشتنگری شي آباد شو په هغو خلکو شي څوک چې دلته راغله هغې شي یوسفزئی و ممند و داودزی و خواګیانی و خیشکی و ممدزی و دا اتمان خیل و او څه ورسره لږ ډېره د هغه خلک و غلزی خلک و خو دا تاریخ ښیي چې دا ټول خلک 15 شپاړسمې صدۍ شي راغله دلته آباد شول او په دو ټولو شي تعداد چې د یوسفزو زیات و آئین اکبری شي اکبر بادشاه لیکي چې دلته دو لس شلو کاله جنگ وکړلای دغو خلکو د زړو خلکو سره خو اخیری په 1500 شي دا خلک احمد خان د یوسفزو مشر و هغه په مشری شي دا خلک د هغه ویست د جدونه گدونه سواتی چې دا ورته دا سواتی یا غلزی دی یا بیٹنی دی دا سواتی په خپل قوم قبیله نسته دا سواتی اعظم سواتی صاحب چې دا اعظم سواتی یا ریحام چې وا دا بفه والا اچھا دا خلک چې دا ځان ته سواتیا نه دا غلزیان دی یا بیٹنی دی دا ټول خلک له دغه علاقې وېستل ایبٹ آباد منسیری او گئی بٹل دی غاړي تلاړل او د ملک احمد خان یوسفزئی یو دب لکته نن سبا دور شي منیسټر ورته وزیر یو منشی یو اغ دا علاقه ټوله په دا خیشکو نسل شي یوسفزو شي دا ہشتنگری تقسیم کړله دا اتکلی چې کوم دا اتکلی خو خیر هغه زوړ د سنسکریت دور وو دا موجوده 400 یا دا ہشتنگری د ملک احمد خان په دور باندې شیخ ملی دفتر شیخ ملی به ورته ویل د بسم دفتر ولکه منیسټر هر څه چې بولې د علاقې واکمن نو هغه شیخ ملی په دور ملک احمد خان په زمانه باندې دا علاقہ دلته په دو خلکو شي تقسیم سولا
او پېښور سره نږدې چې دی خلیل دی خلیل او پسې ور پسې داوودزی دی داوودزو بعد بیا ممن دی لاندې بیا خواګیانی دی اګګیانی دی خیش کی دی یوسفزئی دی مندن دی محمدزی دی ترکلانی دی عثمان خیل دی او لږ ډیر په دا ہتیانو کې او دا نظام پور کې دا د مردان خټک په ورته ویل کېږي خټک پکشي دی دا سے دا علاقہ ٹولہ پا پنزلا سواتیا پورے تقسیم سا دو قبیلے بشے زیاد خلق کا شجر سا پا حساب بانے سڑ بنی دی بشے دا اوزی ممان دا یوسف زی خیش کی ممد زی ترکلانی دا ٹولہ سڑ بنی دی سڑ بن شے دو دا سے بولی چے سڑ بن و سڑ بن بیا خرش بنا خرش بون و دو خرش بن شے بیا درے زمنی و کند و زمند و کاسی دا مموزی چې دی دا زمن نه راوتلی دی آفتاب شیرپا او صاحب دا علاقه چې ده دا مموزی چې دی دا لغو راوتلی دی او دا کند چې دا بیا دوه زمن و مند او غوریا غوریا چې بیا دا هغه راووتل ممند دا اوزی دا خلک غوریا خیل دی او د بل لوري جیخه من جیخه بیا خیش کی او خیش کو جی بیا دا یوسفزی یوسف دو یو یوسف یو عمر و دا یوسف والا خو یوسفزی سولا خو دا عمر والا بیا مندن سولا دا څنګه مندن سو دا په تاریخ شیدو دا سی شئی چه دا یوسفزی بنادی علاقه چه دا موجوده نوشکی مستونگ کوټا او کندهار دا علاقه خلق بلوچستان او افغانستان بیا لدغه علاقه دوه لړ کابل تا کابل شی الف بیگ میرزا را وست بیا دلته راغله خو دې راتلک جای مخ شه دا عمر یی چې راغله و دلته اول تر حسن عبدال تر راغله دلته حسن عبدال شی یو هغه و سیده کورنۍ و پاغه شه دا عمر واده وکړله عمر چې واده وکړله واده بعد یو زوی پیدا سولغته مندان یا مندن ویله او بیا عمر وفات سوله نو الته په کابل شه دو ورور ته پته ولګیدله هغه په سیراغله دا ورېندارې بوتله او دا مندنې بوتله او دا یې آباد کړې بیا ځان سره او بیا واده سره وکړله او له هغه عمر له نسله چې کوم نسل ده هغه مندن دي خو دا مندن په دا یوسفزو شی ورک دي بلکې ډېرو خلکو ته پته هم نسته چې یوسفزی او مندن سره یو دي که بیل بیل دي دلته ډیر غلزی وسیږي لکه نظر خیل وسیږي یا کا خیل وسیږي یا دا ترقی وسیږي توخی خروټی وسیږي په دې شه ډیر داسې خلک دی هغه ځان په یوسف زو ورګړی چې موږ یوسفزی خو یوسفزی دی نه یوسف چې کم نسل دو موږ ته په تاریخ شه په شجره شه شي چې یو ایسازای و ایساج ایسازای مساج مساجای اکوج اکوزای توریاج توریا خیل او بل هغه مالی اغه دغه زمن شي خو دلته ډیر خلک په یوسفزیانو باندې ورګټ سوي دي یوسفزیانو په یونانی تاریخ شي چې کوم ذکر دا هغه یای چې دا یوسفزی باندې زه دا خبره کوم په ممندو خو موږ اول کړی دا جی جی دا وځو ممندو باندې خو موږ کړی دا خو دغه علاقې غټه قبیله چې دا شرانغه یوسفزی یوسفزی ډیر دي یوسفزی ډیر و موږ نه پاتې سیو په زړه بالکل صحیح جی پا یونانی تاریخ شه ده لیکی چه دا یوسفزئی چه دا اسپاسوی نواتلای دا اسپاسوی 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 یا بل ور تطکه استعمال ده لیغا زمانه شه اسوکان اسوکان او اسوکان اسپاسوی مطلب چه اسپ گرزولو والا اسپ بیسترولی آغینا پشتو شه چه راغل بیادا اسبزیس والا اسپون روتلی دی او دو بیا په تاریخ شدا سی یی چې داغه علاقې شدا خلق وو او په غی زمانه لکنن سبا ټینک کا توپونه چې څوک جوړی هغه زمانه اس خو د جنگ بهترین اوزار وو بالکل صحیح ده نو دو خلکو به اسونه سترول او دنیا لور لوري به خلق راتله دونه به اسونه کول نو دا د اسو ګرځول ول دا خلک چې دغه مزکی باندې ګرځې دو و دو چرګانو شې نو دو ته اسوکان اسپاسوی اسب اسبزی اسب خیل او دا بیا لغی جره وته دا نوې اسلامي یا پښتو شکل یوسف او یوسفزی سول صحیح دا خو گریک داسی یا یونانیان داسی یونانیان داسی وای چې دوی بیسیک چې کوم پروفیشن هغه د اسانو
ګرځول ساتن و او د خلکو ته د جنگ لپاره ورکول او بلا مولا خود دروازه داسې ای چې دا کابل جه اوله بیگ مرزا را وایستل نو هغه مې چې ته کج یو یوسف یو عمر و او عمر والا مندن سو یوسف والا د غی سازی مسازی اکوزی مالی اتوریا و دا نسلی و او دا دلته په 15 شپاره سمې صدې شه کابل جه راغلو او د 4 صدې دی علاقے شه آباد سو یوسفزی په هندستان شستا اتر پردیش شمستا یوسفزی په لکنو پورې شمستا یوسفزی په کوټه مستونګ شمستا او کندهار شمستا خو زیات یوسفزی دلته په موجوده 400 ہشتنگر کې پراته دي دا غد یوسفزو لند تاریخ و چې کلا اکبر بادشاہ بجوړ فتح کړل بجوړ جده د موجوده 400 تر اتلای په هغه زمانہ باندې د دو مشر گجو خان و یوسفزیانو نو بلې و منصور خان نو بابر ته دو ډیر ش شراغلاست ویل دو مغولو سره جنگ و نکړل او منصور خپل لور ورکړه مبارکا ونه میدل او خپل زوی ور سره کړل او لدغ جی لاړه په هندستان شه د لودیانو حکومت شه دا خبره ما مخ شه کړې د یوسف زیان بنگشو د مغولو ملاتړ کړای وو نو دغه سي مغولو له طرفه دو ته ډیر ش هغه ملاو سول توجه ملاو سول د مزکه د تقسیم شیخ ملی چې وکړل گجو خان بعد بیا د دو مشر ملک احمد خان و اکبر پخپل عین اکبری شه په 1583 لیکي چې پختیم شه د یوسفزو تعداد څه 100,000 و او بیا یوسفزیانو دغو نورو قبیلو سره جنگ وکړل او دا زاړه تر دونه چې مخ شخ کم پښتانه راغلي وای دی علاقې نه وایستل هغه لاړ سوات ته او دا موجوده ایبٹ آباد علاقو ته منصری وګی ته لاړ دو خلکو شي شیخ ملی د مځکه دلته تقسیم کړه او دغه سې دا د دو استوګنې مرکز وګرځېدل نو بیا چې دا د اکبر دور تیر سي دلته اکبر دور له شوري ده اکبر دور شوری ده ولی چی وزیرستان شه پا آغا بانده زمانه ده آغا دور راغ لای پیر روشان پیر روشان با یزید روشان 1555 دا مرکز جوڑ سو لای ده روشانی تحریک ده آغا ہشتنگری مرکزم گرزه ده لای ده شا بیا دلتا بیا یوسفزی طول ده مغلو خلاف سی یوسفزی افریدی ممزی ترکلانی دغی علاقے والا ممزی داودزی دا ټول خلق جدون گدون عثمان خیل دا ټول خلق بیا مشوانی دا ټول بیا د مغلو خلاف په روشانیت تحریک کې د بایزید روشان مرګری سی د مغلو خلاف جهاد سے دو اور سرا کلک برخه خستی خو آخر 1585 روشانیت تحریک ختم سی له هغې بعد بیا د روشانیت دور چې ختم سی 1600 شوری سی نو دلته بیا محمود غزنوی دور هم راسی کیا یو ورته به موږ دا دورونه ټول له سره شوری کو بیا به واپس 400 ته راسو داسې دې خوښ شي بالکل صحیح ده جی موږ چې کله د ټولو پښتنو په دا وطن باندې غور کو کنه یو خو هغه ډار کیږي دی چې نامعلومه دی له سره پته نسته چې څوک وا څوک نه وو یو هغه چې لږ ډیر په تاریخ شي څه لیک پڑھې ستا نو هغه موږ دغو علاقو حکمرانانو دور شروع کیږي گریکو بیکٹرین به ورته ویل گریکو یونانیان دا بیکٹرین یې په هغې زمانې دا علاقې تاجکستان ازبکستان د روس پورې دغه علاقې افغانستان دی خلکو ته به یونانیانو بیکټرین ویل نو دا دور شروع کیږي 1555 سلام جی مخ شه بی سی بیفور کرایسټ چې دا یونانیان هم دلته راغلی وي سکندر هم راغلی او دې علاقې باندې حکمرانی کړې وه سکندر بعد بیا دلته راځي د کوشان دور کوشان دور بیا راځي کوشان بعد بیا رادرومی په کوشان هم یونانی وو کنه دا بدھ مت والا دا بدھ دا بدھ دا بدھ مت دور وو
کشان باد بیا دو په تاریخ سے ہیپتلیٹیز ورتیائی یا وائٹ ہنز ورتیائی سپین ہنز خو آغا دا سپین ہنز با دو بنیادی طور دا ایشیا خلق ہوتا ویل دا زیڑمخی خلق ہوتا گندمی چی کم گندمی دو دورم را غلا دا دام دا غدا بودھ مدا والا ولا مذہب خلق ہو دو دا سے دا مذہب نو بیا لدے بعد دلتا بیا دے ایرانیانو دور رائی سی پا تسوا یوش پی تشے تر یوزر دری پوری نو دا ایرانیان چې کوم دغه علاقې باندې حکمرانۍ کړې ده هغې ته به سفارید ویل سفاری له هغې بعده د ایرانیانو بل نسل دوم راغلی سمانیرز به ورته ویل دا اته سوه نونس یا واخله اته سوه نه نوي پورې بیا دو حکمرانۍ دور دلته تیر سوله او نه سوه و اویا جهه یولس سوه اته شپږ اتیا پورې بیا غزنوي دور راغلی نو دا غزنوی دور چې راځي دا اسلامک دور اسلامی حکمرانی دور راځي محمود غزنوی سره سبکتبگین الکتبگین سره له محمود غزنوی بعد بیا دلته محمود اف غور دور ده له یولس سوه څلور څلوېښت یې واخله دولس سوه دوه پورې دا د غور یو سړی و محمود غور د خپل اصلي نام خو مویزالدین و د یو بل ورور غیاث الدین و د دو ترته د غزنویانو سزا ورکړې وه دو د ترب بدل شي راغله او له هغو نه غزنویانو نه بیا د کابل ونیولی او دغسې بیا غوري ډاینسټي شوري سوله او بیا له هغې راغله ټول هندوستان یې ونیولی له هندوستان چې بیا سلطان قطب الدین کښېنولی بکه د غلام و او دی بیا دلته راغلی په دا چې درته وم دا تیر دی مک شي بیا دلته یو نظاری اسماعیلی شیعه دی مړ کړی او بیا دلته شخ کړی دغسې په دولس سوه دوه شې دی غوري دورم تیر سوله ختم سوله دا غوري بارې شي دو تاریخ لیکي چې غوري تاریخ نامعلومه ده یعنی دو یایي چې غوري پته نشته چې دا پښتون ده که څوک ده خو امیر کروړ او امیر سوري هغه د غوري له نسله بولي هغه سره سوري لیکي خوا خو لمسیان دي خو چې هغه سوریان دي خو غوري هم سوري و بیا غور خود غر په علاقہ ورته ویلی سولی یعنی تاریخ داسې هغه پیلی کې چې دا پښتون دا کنه دا ثبوت یې نسته نو چې ثبوت یې نسته بیا مو یې زمن څرنګه لمسی مو یې څرنګه هغه کړلو سوریان کړلو چې یا پښتانه دي غور نیکوي پښتونو بالکل ما په نظر باندې غوري د غور غر په اوسیدونکی سوري و دغه سړی بل جادو یو یې په تاریخ شي لیکي چې دا غوري غور نیکه چې و کنه امیر سوري هغه نه مسلمانه کېدلی دا قبیلې دا قوم په زور مسلمانولی دلته پښتنو علاقې ته د اسلام راغلی ډېر اوس دا اوس نو د زار وڅ ځان یې مړ کړی خو مسلمان نه سولی داسې دا یوه افسانه ده داسې څه ثبوت یې نشته او دو کوشش دا کوي چې دا تاریخ خراب کړي مسخې کړي چې دا یوه غټه کورنۍ پښتنو چې راغله دا غلجیان و سوریان و او دا ټول هندوستان او دا علاقه فارس پورې فتح کړله کله دو کوي چې دا پښتون نه و کله دو یایي چې هندو و کله یایي چې د غور نیکه زار وڅ ځان یې مړ کړی خو مسلمان سوای نو داسې له دې هغه سره دو کوشش کوي چې د تاریخ ټول مسخ د دې سره اتفاق نه لري زه دې سره اتفاق زه یایي چې غوري خلجي و پښتون و دا علاقې فتح کړې باقي چې د خپل تر بدل په نتیجه کې راووتلی او بیا دغې ټول علاقې حکمران سولی دغسې دا غوري دور ته دغه ہشتنگری ته ده خلق هم راغله له دې غوري باده بیا د هغه راځي فیروز خلجي دور راځي چې هغه سره تاریخ بیا خلجي یا خلجي ورته لیکلی دی د دور چې دا دولس سوه نوي جهه تر دیارلس سوه شل پورې دی فیروز دین خلجي دور ده خلجي ډاینسټي بیا بنیاد هغه کښېږده بیا ټول دا علاقه تر هندوستان پورې بیا خلجیانو سره وي خلجیانو بعد بیا لودیان راځي څوارلس سوه یو پنځوس یا واخله پنځلس سوه شپږویشت پورې دا بیا د لودی دور رایسي دغه لودی دور چې راورسي چې دلته دا تیمور لنګ نه ده تیموري دا مغل دا مغل او تیموري دغه دور چې دغه سر راپورته کوي دام راورسي چې دغه علاقې ته دا جنګونه کوي او دغسې بابر اول ځلې هندوستان له ابراهیم لودی نهخه په پانی پت شي په پنځلس سوه شپږویشت شي ونیسي او د پښتنو دا سلسله ختم سوله او مغولو دور راغلی
مغولو دور تر ول سمې صدی پورې چلیږي. مغولو بعد بیا چې مغول کمزوري سو نو په کندهار شه شاه محمود هوتک په ول سو نشه تر ول سو ات دیر سپورې بیا شاه محمود هوتک راځي هغه د علاقې ونیسي. شاه محمود هوتک بعد بیا دوباره په موږ باندې نادر افشار راځي ایرانای ترکای چې نادر خان نادر یو نادر خان خو موږ ولا خپل دا هغه د برګزیان والا نادر خان کم کابل بادشاه و کابل بادشاه و امان الله نه بعد دا نادر شاه افشار به ورته ویل فارس حکمران مو بنیادی طور د نسلن ترکای و نو هغه چې هندوستان ته لاړ سی په هندوستان حمله کوي ولته ایران اوس د خبره ده د الته مړ کی احمد شاه بابا د سره په فوج شي او بیا لغه رای سی او بیا دلته ولس او وڅلوي شي احمد شاه اعلان وکړي او دغه سی لوی افغانستان جوړ سی د احمد شاه په دور باندې احمد شاه دغه طبیعت دو دورانی دور یا ابدالی دور دورانی دور او له دغه بعد بیا شاته په دې علاقو باندې بیا سکم رای سی په اتلس سوه اووه دیرس پورې دا علاقې سکان ونیسي د ہشتنگری دا علاقې پشاور ونیسي لنډی کوتل پورې دا علاقې ونیسي او په هغې شي بیا دا شفقدر موجوده چې دا د سکانو ډیری باندې مشهور وه دلته قلعه وه شنکر قلعه وه بیا شاته پسې شفقدر سوله اوس دا ټول ښار علاقه شفقدر سوله نو دغسې دا خو سوله یو یو ټوپونه مې درته بالکل صحیح چې دا دور مې درته کلیئر کړل یعنی سکندر اعظم نه شروع شولو او تر موجوده موجوده سکان او سکانو بعد بیا د انګریزانو دور انګریزانو دور راغلو او انګریز بعد بیا د علاقې نوې تقسیمونه سره وسی نوې وطن آزاد سره جوړ سی. ہدایت الله صاحب د ډیرو خلکو دا وینا ده چې د پښتنو چې کوم اوریجن ده یعنی جدی امجد دا یا د کمزې نه چې راوتلی دي د کوی هندو کش نه راوتلی دي نو تاسو په خپل پروګرام کې دا ویلی یو چې نه دا کوی هندو کش نه دي بلکې کوی سلیمان چې کم دي دې ته د کسې غر هم وای او دوی هم دغه خلک د ډیر خلک دا وایي چې دا د کسې غر تاسو د دې سره اتفاق لرئ که نه لرئ چې دا کوی هندو کش نه پښتون راوتلی ده که نه دا د کوی سلیمان نه یا تاسو څه دغه کوئ په دې کې ډېر اول خدا چې دا کو هندو کوش ورته یای ولی په دې باندې زړه اغلی کلی دی یونانیانو یونانیانو دو ته نام ورکړی د انډیکس انډیکس او په ځکه دې ته انډس ریور هم یای انډس انډیکس خو هغه په دې غلط فهمي ورکړی و دا نام ګن لکه ته چې چری وی علاقې ته لاړ سې که نه او تا په ذهن شي څه نمونه څه خاکه خوی که نه خو چې بل هغه سې شی وینې بیا ته هغې په مماثلت سره هغه نام ورکوي نام ورکوي یونانیان هلته بلیک سی کیسپین سی تر منځ چې کومه علاقه وه هغې ته به کاکیش ویلی کاکیش پې ویلی کیسپین سی به ورته ویلی نو د هغه دا کس کس دې دو په رواج چې هسې موجود و اوبو او غرو ته دا ټکی استعمالول نو دو دغه علاقې ته وویل زه په دا یوټیوب باندې ګورم ډېر خلک دغه تا چې کومه خبره کړې ده څوک یې موږ کاکیش چې راوتلي څوک یې موږ هندوکش نه راوتلي یو او دا زاړه بد مته هندوان دا د موږ تاریخ وا د موږ غور نیکو خو زه دې خبرې سره اتفاق نه لرم یو خو کاکیش موجوده سایبیریا او قزاقستان الته قوم ده هغو ته ویل کیږي او هغه وسمسته نو لہذا زه نه د سایبیریا یم او نه د کاکیش علاقو یم او نه زه له هغو راغلی یم او نه له هغو سره ما څه هغه رسم و رواج دود دستور سمون خوري سړی چې هر چورې زه به بدله کې څومره صدۍ پسې ولګیږي که نه چرې څه نه څه حروف تهجی خو په دا نوې ژبې شي زړې ژبې پاته به بالکل خو په تاریخ شي داسې شی نه څوک ثابتولی شي نه په فیلالوجي شي ثابتولی شي چې موږ کاکیش سره د موږ ژبې د رسم و رواج څه تعلق شته دا بس هسې کتابونه لیکي او کتابونه خرڅوي هغه یوه ذریعه جوړه کړې ده ادرواغ سره را جمع کړي او پته نسته سوچ نه ورسېږي کولې داسې ته خبرې کوي اوس هندوکش ته دغو کتابو شیدو لیکلي دي چې دا هندو کوش پیدا ته به ځکه ویلی ته اوس دا سوچ کوه چې دا دود څرنګه تاریخ بیانوي سړی په خپله ورته حیران سي عقل یې نه مني چې وړاندې به دا موجوده منګولیا
دینه به د خلق راتله او هندستان نه به خلق اغوا کول ځان سره به مریان غلامان بونځول د منګولیا نه براتله دی زنه به او دا به دغه هندو کوش په لیارې باندې بونځول نو چې دا به بونځول دا خو موسم به ډیر سوړ وو او دا ہندوستان خلق چې دا ګرم علاقې خلق او دا د موسم د دغه غرو سختی به نسو برداشت کولای نو به دا هندوان هندوستان خلق به جنې مړه سو په لیارې چې مړه به سونه دې ته ویل هندو کوش یعنی هندوستان خلق په شمری لا هغه نه دا هندو کوش را ووتلی بالکل صحیح اوس دغه خلکو ته زه دا جواب یایم چې اول خو ټول هندوستان هند په خپله له هندو نه در راوتلی او نه هندو چرته مذهب ده او هندو ته خو نورو خلکو وویل چې هندو یې ته کندو خو ځان ته هندو نه ویلی دا خو بودش خلکو ټول هندو هندوستان ته هند ته د اوبو هند او سند دا په معنی د اوبو استعمالیږي لکه ما دې پروګرام شي ویلي وي چې هندواڼه یو بو گول ټوپړای بالکل صحیح نو دغه هندو کوش دته په ځکه وویلی سولی چې هند اوبه کوش خیجی را پریوزی ابشارونه چې هغه غریزه علاقه چې کم جی اوبوی ا د خیجی چشمو غوندې له غرو راوزي او بیا سندونه هندونه سب دریابونه پسې جوړیږي نو دغه له وجې چې دې ته هندو کوش ویلی کېدلی نه چې هندو کوش په هغه هغه معنا ویلی کېدلی چې دلته یا هندوان وو یا هندوان مړه کېده یا هندوستان د هندوانو ملک وو دا خو اول ځل هغه ورته وویل ایرانیانو د هندوستان خلکو ته هندو وویل هندوستان یې ورته وویل په کم سن کې چې کله دلته دا درومه نه شول چې کله ایرانیان راغله په اتمې صدۍ شي صحیح ده اصفید راغله اسمید راغله هغه خلک چې دلته راغله نو هغو د هندوستان خلکو ته هندو وویل دو خپل ځان ته خپله هندو نه ویل نه دلته هندو اصلا دوی د بود مت دا بود بود والا خبره ده ټوله مات ما بود والا ټوله کیسه سر بل ډیر پښتانه داسې یای چې ما دیرش کتابونه لیکلي دي څلوېرش کتابونه لیکلي دي او په دې خبرې ډیر فخر کوي چې موږ د بود مت او د ګندار تهذیب والا خلک یو نو دغه خلک چې د حکم خپلې قبیلې او دا دو ثابتوي که نه هغه مې چې خبره درته وکړه دو پخپله یایي چې موږ دلته په یولسمې صدۍ شي راغلي یو بیا یوسفزی ادا خیش کی داوزی ممزی ترکلانی عثمان خیل دا خلق بیا موږ دلته پنځلسمې شپاړسمې صدۍ شي راغلي دو پخپله یایي چې موږ له کابل یا الف بیگ مرزا وایستلو دلته راغلو نو چې ته دلته په یولسمې صدۍ نه ته راغلی یې نو تا کنیشکا سره څه تعلق ته قومي موږ کنیشکا سره یا کنیشکا سټوپا سره موږ څه تعلق ته بیا دوام دا چې کچری ټول پښتانه ته له هندو کوش راباسې له ګنداره تهذیب یې راباسې او ته یایي چې دا سوات او دا تختبۍ شي دا زاړه بتان او په دا غرو نقشې راوځي دا زاړه د ما د غور نیکه د بود مت یا زه د بود مت اوسېدونکی وم نو خالی ته اوسېدونکی وې ته بود مت وې بودیسټ وې یا پاس په بامیان کابل کې راوځي ته بودیسټ وې دا موږ علاقو شي چې ته ډېر اسماعیل خان ډېر جات نشوري سي ته تر کابله پورې لاړ سه او کوټې پورې لاړ سه کومې کسې غره سلیمان غر ده او چمن او کوټه لورلایي پشینه ژوبه موساخیل ارنایی او بیا کندهار اندرغا ارغنده او کابل او هیرات او فیض آباد دی علاقې چې تا چرې اروېدلي دي چې وایي چې دا زړه سټوپا ده یا دا د بودانو علاقه ده بود تهذیب نشته پکې هلته خو بوده ګنداره تهذیب نشته هلته خو نشته او د پښتنو چې څوري حکمران دي تر غور نه تر ګومل پورې دي محمود غزنوي سبکتګین البتګین پښتانه نه وو خو پښتنو علاقې خو وو کنه محمود غوري د کوم شاه هوتک کوم احمد شاه ابدالي د کوم علاقې وو دا لودی خاندان د کوم علاقې وو نو دا ټول خاندانونه دا جنگونه دا کیسې کتاب چې سوي دي دا خو هغه هغې سلسلې کسې غر سلیمان غر چې سوي دي او په هغو علاقو شي خو چرته چا بت را ونه ایستلی نه په کودایانو شي راووتلی نه په نیزانو سیلابو شي راووتلی نو په دې علاقې باندې چې بودا ګنداره کم تهذیب تیر و هغه پښتانه نه وو نه پښتنو له بوتانو سره څه تعلق وو ما هغه زاړه پروګرام شي ویلي وي چې داسې خاص حساب خو مې نه ده ورته کړی ابراهیم علیه السلام خو به دوه نیم زره کاله نه زیات کېږي
نو خو ما خپلته درته ویلي چې پښتانه دین ابراهیم باندې او دین حنیف باندې وو. نو عیسی علیه السلام اوس یو ویشتمه صدی ده کنه. عیسی علیه السلام جه مخشې موسی او هغې جه مخشې داود علیه السلام و یعقوب علیه السلام و یوسف علیه السلام. نو زه پسې هغه ته ابراهیم علیه السلام ته رساو کنه. نو ابراهیم علیه السلام راسې خو موږ زرګونه کاله راسې په دین ابراهیم باندې یو، په دین الله باندې یو، دین حنیف باندې یو. او پښتانه چې هر دور پاته شوي دي هغه له دین الهی دین سره پاته شوي دي. نه به په تاریخ شي څوک دا ثابت کړي چې دا ستوپا دا بت دا گندارا د ما تهذیب ده، د ما نه وو. دا علاقه دلته کوشان نیولې وه، هغو قبضه کړې وه. په 1588 دو خپل تاریخ کتابو شي لیکي چې اول وارې په 1588 سوات یوسفزیانو فتح کړلای. نو چې 1588 تا فتح کړلای نو ته یوسفزئی هلته وې نه، نو بیا د گندارا تهذیب په ځان څرنګه راواړولای؟ صحیح ده، گندارا تهذیب خو ډېر زوړ ده. خو زوړ ده. ته پخپله یې چې زه دې علاقې ته کابل دا یولسمې نه وخت شپاړسمې صدۍ پورې ما دا ټول هجرت مکمله شوی ده. نو چې تا هجرت مکمله شوی ده، تا نه چې مخشې قبیلې وې چې بود متوا بیا څوک وه؟ خو یو نوم نشته پښتنو چې خو یوې قبیلې نوم ورک خو نه ده که نه. خو دا هسې دو بس خپل خیالي پلاو پخی چې موږ زاړه بودان وو او موږ دا وو. تا باندې بل دغې علاقې باندې تا باندې کنیشک حکومت کړی ده، تا باندې موریا خاندان حکومت کړی ده په دې علاقې باندې، تا باندې جیپال حکومت کړی ده. خو هغه دا نن دور چې ته هندوانه بدی سورته دا خلک وو، هغه پردي خلک وو، پښتانه نه وو. شیرالام صاحب موجوده ہشتنگری چې ده کنه چرسده، چرسدې سره پړانګ کلی ده، رزړ دي، شیرپاو دي، تورنگزی دي، عمرزی دي، عثمانزی دي او درگۍ. دا ملکنډ والا درگۍ نه ده، دا چرسدې سره بله درگۍ، چرسدې سره بله درگۍ. سو درگۍ سره ورسره یو بل ټکی استعمالوي. ما بوډم کتلی دغه موجوده اته کلي دي یا دغه اته علاقې دي د چرسدې. نور خو زه هغه مدرته بیان کړل ټول یوسفزئی خو مې ټول بیان کړل تقریبا جی ټول مو بیان کړل چې او دا چې تاسو دا خبره وکړله جی یوسفزئی په تعداد کې ډیر زیات دي او تقریبا هر چیرې آباد هم دي. لکه تاسو ول چې تر هندوستانه پورې دا آباد دي، کوئټه کې هم تاسو ول چې آباد دي. لکه نورو قومونو مونږ چې تپوس کوو، لکه د بیټنی مونږ تاسو نه تپوس وکړو، نو تاسو ول چې بیٹنی چونکہ جنگیالائی خلق ہو نو آغا پکی جنگونو کے استعمال شول، ہر چاہ استعمال کر لو آغے سر داغا نسل کشی ہو شولا. یوسفزئی چی کم دی دا پا تعداد کے ڈیر زیاد تی، نو دوی جنگونا ندی کڑی که دوی چا وجوہات تی چی دوی دمرا زیاد پار زائی کی آبادم دی. کتا سو پی خور نارا ونی سی نو تر سوات پوری چی سمرا علاقی دی ٹول دوی پکی آباد دی دا. یوسفزئی خویاو اول تعداد زیاد ہو، اولی سر نه تعداد زیات ولې چې ما درته ویل چې اکبر لیکي چې 1500 کې آئین اکبری کې لیکي چې سبزی یو لک تعداد یو لک. نو هلته ولې ډیر سو یا اوس ولې ډیر دی؟ دوهمه وجه دا ده چې ته چرسدې مردان ته لاړ سې که نه. دکه ما ته یو ملګری دی، ما ته ټلیفون کړی دا اکاخیل ده، نظرخیل ده، سلیمان خیل ده، یا عثمان خیل دی. دا یو یوسفزئی خو نه ده که نه. خو دا په دغې علاقې شې دا خلک ځان ته ټول یوسفزئی وایي. په یوسفزئی ډومیسایل نه وي، د یوسفزئی جوړوي افغان یوسفزئی. دغسې د یوسف چې کوم ورور و عمر رامندڼ، هغه ټول ځان ته یوسفزئی وایي، په یوسفزئی ور شمار سول چې څومره نسل دی. او ډېر داسې خلک دي چې هغه یوسفزئی دي نه، خو یوسفزو سره پاتسول په دې علاقې شې پاتسول. دوم دا چې دغه ټول علاقې شې پېښور نه واخله تر سوات پورې، دو ټول علاقو شې هغه قبایلي چې کوم سټرکچر د کنه په زنګلو چې کوم اغلوري کوات نه اغلوري پاتسوه یا په افریدیانو نه بره پاتسوله، هغه دغه علاقې شې ختم سوله. دلته ډیرو خلکو ته لا پته نسته چې زه یې څوک، او چې یو څوک نه پتا. نو یوسفزئی خو مشهور خلک دي،
دغه سی هغه چې چاته نه پته چې زه څوک هغه په یوسفزئی نو ورګړ سی هغه یی چې زه هم یوسفزئی کنور سره ګوره په څنګ باندې داودزی امامند پراته دي که نه هغه لږ ډېر قبیلی شکل موجود ده شناخت لري هغه شناخت لري هغه نه پی ورګړی شي دلته ډېر خلک دغسې پی ورګډ هم سوله تعداد اول هم زیات و خو ډېر خلک پی ورګډ سو د یوسفزئی لمن هم پراخه ده څوک منی کوي هم نه کته ځان ته یوسفزئی یای ولی چې هغه منی کوي ولې موږ قبیلی ولې منی کوي یا ولې تا سره یی چې ته پلانکای نه یې موږ خو تر اوسه پورې هغه قبیلی مراعت و قبیلی مرات لوجه جی خبه ته پزان شه نه پرېز دولی نه به زم کولی بالکل صحیح یوسف زیان خو اغه مرات ډیر په خوانی ختم سوی دی یعنی وسایل تقسیم د قومو په شمار باندې سوی دی دوه خپل ملکیت را سوال ده اوس کته د بزګر یا دهقان یا ډرایور یا مزدور یا دی علاقې شه دکاندار او ته ځان ته یوسف زای یا خو یا ده خو ته هیڅ نه یای کنه دغه سیدا خلق ته دادم زیات سولای ضروری نه ده چې دا ټول اوریجنل پیور یوسفزئی پیور یوسفزئی خو احمد درته بیان کړ کنه چې یا ایسازی دی یا موسازی دی یا کوزی دی یا مالی دی یا توریا دی دا نور خو دغه سی پسې اور غټ سوله سب برانچز نور ډیر دی خدا خو مې غټ غټ درته وشول ہدایت الله بیٹنی صاحب تاسو خپل نظر چې دا تاسو چې څومره د دې سټڈی کړي دی دغه شی لکه یوسفزئی د پښتنو کومو ګورو پټولو نه غټ قوم بولے یا ذات بولے ډیر زیاتی پتا داد کې خو چې تا کم خبره تاسو د یونانیانو کوي یا د دوی کوي چې دوی وایي چې دا اسب زیدی یعنی کې دا د کسب سره تعلق لرلو چې کم دا آسانو کاروبار کوي دې سره تاسو اتفاق کوي کنه کوي جی شیر عالم صاحب لکه چې نورو پروګرامو شي موږ ویلې دي کنه چې موږ تاریخ خلیکل ټولو پردو خلکو دا جی نو دغه سه دغه پردو خلکو دا په سبزی په سیم دغه سه لیکلی دي سیدا لا اغه اسپاسوی اسوکان جره وباسي ما په حساب باندې هو دا صفا سوچا سړبني پښتانه دي دو د اوغو علاقې سره اس تعلق نسته کا مشترتا د اوغو تاریخ دانو په دو خبرو باندې عمل کوو کنه نو دا خلق دا یی چې دا یوسفزئی دا سره وو ته دا هم ته بیان کړ دا خلجان او بس دو یی چې دا الته دا خلیج خلوج وی علاقې دا د عربیانو د خراسان او د ایرانیانو خلیج شه نو هغه خلوج نه دا خلق دلته محمود غزنوی په زمانہ باندې افغانستان ته راغله او دا لاغه خلوج نه خلجی سوله اسې درواغ افسانې جوړی نو خو غلجان غلجان له خلوج راغلی دي نو څوک لاس پاسوی نه راغلی دي دا چې څنګه هغه نور کوششونه کړی دي خلکو دا تاریخ مسخ کولو کوششونه دي پاغوس یو دغه کوشش هم ده چې دوه د پښتنو د قبیلو تاریخ سره ګډ وټ کوي زه خپل دې سره نه متفق اتفاق لري ہدایت الله صاحب ډیره مننه ډیره مهرباني تاسو راځي مونږ ته خپل چې څومره تاسو علم دي خلکو مخې ته کېدوي او د ذاتونو د قومونو په حوالے سره د خلکو ډیر سنسیټیو سوچ وی او خواهش وی چې زما د اسلاف په باره کې ماته صحیح معلومات ملاو شي نو تاسو ډیره مننه چې تاسو د خلکو د پاره دومره تکلیف کوئ راځي مونږ ته او دغه معلومات راکوئ ډیره مهرباني ډیره مننه خوشاله قدرمنو تاسو نن پروګرام ولیدو د ہدایت الله بیٹنی صاحب خبرې مو اوریدلې امید کوو چې تاسو په ذهنو کې چې کم سوالونه وي یا کم سوچ وي د تاسو د ہشتنگری یا د پیښور په باره کې او د هغې په قومونو په باره کې نو تاسو ته به په هغه کې مفید معلومات ملاو شوي وي انشاءالله زر به تاسو ته بیا ملاقات کوو د یو بل علاقې یا د بل قوم په حوالې سره د ہدایت الله بیٹنی صاحب نه به پوښتنې کوو او تاسو ته به د هغه په باره کې چې څومره معلومات مونږ درکولی شو هغه به کوشش کوو ډیره مننه ډیره مهرباني